د افغانستان اسلامي امارت مجاهدین شپه ورځ د خپل هیوادوالو د ډاډمن امنیت خوندیتوب په موخه زیار وباسي تر څو زموږ هیوادوال په ډاډه زړه خپلو ورځنیو چارو ته رسېدنه وکړي. د تېرو لاسته راوړنو په لړ کې تېره ورځ د 15 امنیتي حوزې منصوبینو څو تنه غله چې د پوهنتون د استاد موټر یې د وسلې په زور ورنغلا کړی وه د 15 امنیتي حوزې په اړوندو سیمو کې. د امنیتي ځواکونو په ځوابي برید کې 2 تنه وژل شول او 1 تن بل ټپي شو چې د 15 امنیتي حوزې د جنایي جرمونو پر وړاندې د مبارزې مدیر اقبال احمد انتقام یې په اړه داسې وایي. د شمشاد په نوم باندې د استاد د پوهنتون وو، ادخ ساحه کې ولاړ و چې غلب سره راغلی وو، مسله کسان وو، درې کسان د تې برمۍ تېرې کړې وې، د موټر ورته پرېښودلی وو چې پرېښودلی وو نو غلو ځینې بولی وو موټر. شمشاد دی موږ نږدې چک پوینټ وو، دخته ځان رسولی وو چې ما نه غلو موټر بوته چری اسپا په طرف چې موټر روان وو د غله پکې وو، نو هغه چک پوینټ ټوله درولی وو، پوه شوي وو چې نیسیم دغه، نو دی د موټر نه فرار کړی وو او د مجاهدینو سره ډزم کړی وي چې مجاهدینو هم اقدام کړی وو. نو په دا کې دوه کسان چې یو نوم عمران وو او د بل نوم ادریس وو، د دریم نوم صدام وو. دا دوه عمران په نوم باندې او ادریس په نوم باندې چې دوه کسان وو دا ځای په ځای هلته قتل کړي وو، ختم شوی وو. او د صدام په نوم باندې چې وو هغه زخمی وو. د اسلامي امارت له راتګ وروسته د دې تر څنګ چې د جرم او جنایت کچه په بېساري توګه راټیټه شوې، خو بیا هم کله ناکله داسې پېښې رامنځته کېږي چې د اسلامي امارت مجاهدین له لورې ورته پر وخت رسېدنه کېږي. د پوهنتون استاد ښاغلی شمشاد د پېښې په اړه داسې وایي. ګمان کوم 15 کسه ول دغسې د موټر مخ ته راغلل، یو ځل دروازه یې خلاصه کړله، د دروازې سره ماته ویل چې کته شه. چې کله کته شولم ما په ما ته ویل چې ونه خورېږي او دلته موټر چالان کا او حرکت یې وکړه. چې حرکت یې وکړه زه په دې موقع کې نزدیکترین چک پاینټ ته چې د غزمې مجاهدین هلته حضور درلودل ور ورسېدلم، چې په دې سره د مجاهدینو له خوا نه هغه انګیزه او هغه عاجل اقدامات چې په څلورو خواوو ته هدایت ورکړل شو چې دغسې 2000 موټر ده او دا اوس دغسې یوه حادثه شوې په چارایی د بغرا کې او تاسې خواته را روان ده همدغه ساحو کې، نو تاسې اجراات وکړي. نیول شوی یو غلو خپلو جرمونو اعتراف کړی او له خپلو کړنو پښیمانه ښکاري. اسمو زبیالله، مشهور به بچه ډګروال، مرا سایه خوجه بغرا جدید دستگیر کردم و نایه 15 دیگه دست حساب سرقت موتر ما دستگیر شدیم. اسم شمشاد است، ولد محمد ارشاد، از ولایت پنجشیر. دیگه با جرم سرقت مرا دستگیر کردیم و چند روز یک ماه پیش تقریبا امرو چهار تن رفیقایم یک موتر از 315 به سرقت بردیم. د 15 امنیتي حوزې د کشف امر ښاغلی قاري عبیدالله په خپلو خبرو کې د نیول شویو مشهورو غلو په اړه داسې وایي. یو تعداد سارقین موږ مسلحانه سارقین نیولي دي، نو دې کې ډېر مشهوره کسان دي، بعضې لکه زبی بچې ډګروال سي مخکینی قاتل هم و او ډېر مشهوره غل و چې مخکینی حکومت کې تقریبا 3-4 ځلې بندي سوی، بیا د اخره کې 40 کاله قید ورته ورکړی و، نو اوس په دې فتحه کې راخوش شوی ده. ورسره همدغه شمشاد هم ډېر مشهوره غل ده او دغه کریم مشهور په کریم سیا باندې، رامبو سیا باندې مشهوره ده، دا هم مشهوره غل ده چې څو څو کاله تکراراً بندي سوی، متکرره مجرمین دي دوی. نو دا موږ 15 حوزې منصوبینو الحمدلله دا نیولي دي. امنیت ساتلو لپاره ډېر سلامات.